السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، په تیر شوي هفته کې موږ یو بیان کړو په دې عنوان باندې چې د صحابه کرامو محبت او مینا د رسول صلی الله علیه وسلم سره او دغه شان د هغوی تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم. بعض واقعات د هغوی د ژوند را نقل کول د دې لپاره چې یو خو موږ ته د صحابو مقام معلوم شي چې ولې الله دوی له دومره اوچت مقام ورکړی. دویم زموږ دپاره به یو نمونه چې موږ هم داسې کوو. بیا هغه بیان موږ سر ته نه ورسولی، یو څو واقعات موږ را نقل کړي وو، خو بیا د وخت د کمي د لاسه موږ بیان ختم کو او دا د هغه بیان دویمه حصه ده. انشاءالله کوشش به کوو چې دا بیان په دې دوه حصو کې ختم کو. ما ویلو دا به تیر شوي هفته کې چې که د صحابو ژوند له تفصیلي لاړ شي د هر یو هغې له او دا واقعات ترې نقل کوي چې هغوی په رسول باندې څومره مینو او څنګه تابعداري کوله، نو په دې کې کلونه هم لګي په دې بیانونو کې. نو په حصه دوه کې به موږ څه چې دی د هغوی هغه مینه محبت را نقل کو، د هغوی هغه تابعداري، خو هسې بس اشاره ورته کوو او د هوښیار دپاره اشاره کافي. او دا خبره ورسره یاد ساتئ چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره د صحابو د مینې او د هغه د تابعداري کولو دا واقعات موږ دې لپاره نقل کوو چې موږ کې دغه جذبه را پیدا شي او د رسول صلی الله علیه وسلم سره د مینه ډېره شي. نو بیا سړی وایي چې د رسول سره مینه ولې ډېره، نو دغه مسله موږ بیا واضحه کړې چې دا زموږ د دین بنیاد دی. بله دا چې موږ دا غواړو چې موږ د قیامت په ورځ په جنت کې د رسول صلی الله علیه وسلم ملګري شو. او په رسول صلی الله علیه وسلم پسې یو عربي راغی، وی یا رسول الله متى الساعه، قیامت به کله راځي؟ رسول صلی الله علیه وسلم غلو، هغه بیا تپوس وکړو، بیا یې وکړو. نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې شو هغه کس تپوس چې کو چې قیامت کوم ځای کې؟ نو هغه وایي زه یم یا رسول الله ما تپوس کوو، ما اعددت لها، څه تیاری دې ورله کړی چې تپوسونه کیس؟ تپوس خو خلک هله کوي چې یو شي دپاره تیاری کړی. دومره غټه ورځ ده، ته په دې سوچ کې چې دا به کله راځي، پکار دی چې د غټې ورځې تیاری وکړي. ما اعددت لها، نو هغه وایي چې څه خاص تیاری مې نه دی کړی، خو اني احب الله ورسوله، الله او د الله د رسول سره ډېره زیاته مینه کوو. رسول صلی الله علیه وسلم انت مع من احببت، ته چې چا سره مینه کوې ته به د هغوی سره یې. بس دغه تپوس مه کوه چې قیامت به کله راځي، خو که ته به د خپله خبره ولاړې او د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره دې مینه او د هغوی خبره منې او د څه نه چې منع کړی هغه نه کې، نه بس ته به د هغو سره. نو ځکه ګوره موږ دا خبرې نقل کوو د دې لپاره چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره د مینه زموږ ډېره شي او الله موږ په آخرت کې د هغه سره ملګري کړي. دا موږ دې لپاره نقل کوو. دویم د دې لپاره چې موږ ته هدایت میلاو شي. الله رب العزت په قرآن کې وایي ان تطیعوه تهتدوا، که تاسو د پیغمبر تابعداري وکړئ نو تاسو ته به هدایت میلاو شي. د دې لپاره موږ دا خبره نقل کوو چې موږ د پیغمبر تابعداري وکړو، موږ نیغې لارې ته راوړو. نیغه لار او هدایت د صرف او صرف د رسول صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې ده بس. نو دا څوک سوال نشي کولی چې قرآن، نو چې موږ د رسول په تابعداري کې خو دغه رسول موږ ته د قرآن هم ویلي چې قرآن منئ، چې د رسول تابعداري ټول به کې نه رالو. نو د هغه تابعداري د هدایت سبب دی. بل رسول صلی الله علیه وسلم واضح الفاظو کې ویلي دي من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى، چا چې زما تابعداري وکړه د جنت ته، او چا چې ونه کړه
او نافرمانی وکړه نو د انکار کو جنت ته داخلي دونه جهنم ته بځي. ځکه مونږه دا واقعات را نقل کوو دا محض د دې لپاره نه دي چې بس بیان ووري خبره ختم شي. دا جذبه په ځان کې پیدا کی کوم چې د صحابو کې و دا وی په نقش قدم روان شي د رسول سره مینه ډیره کوي دا غي سنت او دا غي طریقه په هر څه باندې مخ کې کی. نو دا د درې فواید په دې مختصر دغه کې ما سي اشاره مو وکړه دا بل زميله وشي دا سره د قیامت ورځ مرګره هدایت پر الله درکې او بل جنت ته وځي. نور دا ظالم موضوع چې د رسول سره د تابعداري فواید دا موضوع زموږ نه خدای مې سي اشاره وکړه. خاده صحابه واقعات موږ را نقل کړیو یو څو واقعات او دا غیر موږ ته الحمدلله دا خبره خوازه شوی چې هغه رسول سره ډېر سخت مینو او دا تابعداري باندې ډېر مضبوط ولاړ او ذکر الله دغه اوچت مقام ورکړو. یو څو واقعي دغه د ژوند په دې درس کې مرا نقل کوي دې بیان کې. صلح حدیبیه واقع معلومه او معروفه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم عمره لته اولته د مکی مشرکین ومناکو چې ته به ناراضي. حالانکه رسول صلی الله علیه وسلم د جنگ په اراده نه وتله دوی خبره دي چې جنگ راځي او به بای کې صلح وشو او به د واقعا په دغه صلح کې د مکی د مشرکین طرف نه چې کوم کس راغله دا غنوم عروه ابن مسعود. عروه ابن مسعود پر رسول صلی الله علیه وسلم راغی او د قریش خبره هغه تر ورسوله چې قریش دا وی په دې خبره باندې په تم سره صلح کې او په دې موږ سره ته لوز کې چې دا خبره به تاسو پوره کوئ. هغه د رسول په منځ کې خبره وشو او بیا هغه لار واپس له قریش پسې نه چې کله الته ورسېدونو هغه ته وی ای زما قومه او دې خبره ته وکړي او چې کوم کسان راځي دا ور بندوي چې بهر نه مشوانو شور نه راځي. نو ته دا خبره وکړه چې ای زما قومه الله مې قسمی چې زه په ډیرو بچایانو بسې زه ټیر تل راغلم او په قیصر بسیم تلم په کسرا بسیم تلم په نجاشی بسیم تلم هر قسمه بچا بسې زه تلم دغه مجلس ما لیدلې خو ما دسی بچا نه دی لیدلې چې دغه مرګري دغه دومره تعظیم کوي لکه څنګه چې نن زه د کوم بچا دی خوان رااله محمد صلی الله علیه وسلم. وی په الله مې قسمی چې لاړې تو کې لاړې نو د مرګري په جنگ کې دغه لاړو لپاره او کله چې په وبو باندې او دسو کې وبو پاتې شي په دغه وبو باندې هغه چې یو بل سره جنگونه کوي او چې کله خبرې کوي نو دغه आवाज ناراضي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم خبرې کوي نو دغه आवाज ناراضي او کله چې هغه ته ګوري رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته ګوري هغه ټول نظرونه کته کړي. ادب او احترام دای چې کله انسان د چا مقام اوچتي مشري د خبرو په وخت کې هغه ته کته نشي. نو وزیر د دې سړي د خوانه رالما نو هغه ماته دا خبرې کړې د زه تاسو ته نصيحت کوم چې دې سړي د خبرې ومني. ځکه که تاسو دا خبرې ونه منئ دا غسر چې کوم کسان دي او تاسو په دې باندې عمل وکړه نو دا کسان تاسو ژوندۍ خوري وای. ځکه چې دا معمولی خلک نه دی وره. موږ د اوسه پورې اورېدلې و چې او دې کسر دې مرګري شتي غوړه نه چې ما په خپل سترګو سوري دي. د دې سره به یو واقع راغلی و د ځکه ډېر دا شی هغه واقع دا و چې په دې منځ کې رسول صلی الله علیه وسلم د ګیرې له لاس وروړ. د رسول صلی الله علیه وسلم د مبارک ګیرې له لاس وروړ. نو چې څنګه د ګیرې له لاس وړلو نو په دې صحابو کې او صحابي دغه په دې لاس باندې د توره کې خو دا او دا پلیت لاس با دی پاکي ګیرې له نه وړلې. هغه ته پته ولګی چې دا هغه کسان دي چې دوی په رسول صلی الله علیه وسلم باندې ځان وجني او هر قسمه قرباني ته تیار دي او دغه قربانیانی او دغه مینه محبت د صرف په خبرو پوری نه بلکې دغه مینه محبت د خبرو نه زیاتو. هغه په دې کې زمره کې دنه نو چې الذين لم تقولون ما لا تفعلون. غالبا خلک دي چې د داوا هر سره کې زبر رسول باندې مېنی خو به باغی کې
دومره رښتینی نه په خپل دعوه کې کله به مال غالب شي کله به بچی غالب شي کله به خزه غالب شي کله به دنیا غالب شي بلکې په دینی لباس کې دین سره به تعلقي او د رسول صلی الله علیه وسلم سره به مینا شان نه کې پچا به مذهب غالب وي پچا به مولا غالب وي پچا به کتاب غالب او د رسول صلی الله علیه وسلم غمینه به صرف په خبرو پوری د صحابه مینا دي سينوا یو دویم واقعه د صحابه د ژوند چې هغه په رسول صلی الله علیه وسلم باندې څومره مین عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه مبارک